داغي بهترین دمګر او پیریان به پاسول. پیریان به څه کول؟ دم به اچولو. پیر ایمان نو، مسلمان لا نو، لیکن د دې کردار داو داسې الفاظ هغه ته یو راهب ښودلیو چې هغه به په پیریانو والا باندې چف وکړو، الله به هغه نه پیریان پاسول. نو هغه ورته ویل هلکه تاسې ما نه پېژنئ؟ وایي نه. وایي زه خو زماد یم. امیه بن خلف ورته مخ راوړو کوم زماد؟ وایي هغه زماد چې هغه دمونه اچوي او پیریان پاسوي. نو خوښ هم نه ده چې د بیمار علاج درته وکړم. څه دی خیال دی هلکه رونو؟ اوس دې خبر نه سوچ وکړئ ښه. هدایت د چا په اختیار کې دی؟ جواب راکړئ د چا په اختیار کې؟ هاي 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 رب اوس څه کوي ښکار. زماد رضی الله تعالی عنہ ما قسم خوړلو چې ما د خلقنا په دم باندې پیسې اغستې دي، لیکن ورزم دی نوجوان ته ګورم یا کدی بیمار وي زه به دم کما، پیریان به ترې نه پاسوما، کبله بیماری ما ته مهارت حاصل دی زه به وګورم. تلاش کېما. مشرکین مکه راته څه وایي؟ اے نوجوانا خیال کوا په دې طرف باندې لاړ نشي. هغه داسې کلام ور سره دی، داسې خبرې کوي چې لږ ور سره کینې ستا د دنیا د زړه بدلیږي. ور سره خیال کوه کلام کې سحر دی، کوډي دي، نعوذ بالله جادو دی. اوه پام کوه ګوره خیال کوه. زماد رضی الله تعالی عنہ عمر خو په خپل حال د کېږي با زړه ته دا وسوسه راغله چې دا بیمار قتل غواړي. مازدیګر ټیم دی بهر رالما، یو نه تپوس کوم چې هغه نوجوان چې بیمار دی چیرته دی، یو نه تپوس کوم بل نه تپوس کوم. چارا ته ویلې لاړ شه دننه ملتزم شریف سره خوا کې یو نوجوان ناست دی، ته چې څوک ګوري هغه انسان هغلته دی. و عزیزانو چې کور مې د الله وي، کور د چا وي؟ او ناس پکې جناب محمد رسول الله وي، او د رب العالمین د رضا دپاره د بیمار تپوس ته څوک راشي. عزیزانو ګورئ زماد ورته راغی ودرېدلو. سرداری کونین انتہائی شفقت والا دے، مینې والا دے، محبت والا دے. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام مبارک میں ورته داسې ولیدل ملمه په خیر راغلی، ملمه په خیر راغلی. دو کونو سردار مبارک پہ لاسونه مبارک واچول. الله اکبر. اوس بچیر تزی زمادا، اے زمادا تو خدا سی ظلپو کے گرفتار شلی. یاد سات پدی د محبت پټال چې چا زانګو خوړلې دا عزیزانو بے اغد دی جال نوتلې نه دے. زماد رضی اللہ تعالی عنہ کلا ورته لاندې ګوري زنی مبارکی تو سینی مبارکی تا او کله چهره انور ته ګوري. زماد ورته وي تا ته پته ز بیماران ګورم، ز بیماران ګورم تعالی خو پته ده کنه. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته وي بالکل ټیک دا ته بیماران ګوري. خدمت وایا وی ما تستا دا قوم قبیلی ډیرو کسانو دا شکایت کړه دے چې دے پیغمبر بیماری دا دماغی کار نه کوي. نو یاد ساته علاج د کوم او پیسې نه غواړم، علاج د کوم او پیسې، علاج د کوم ګډ نه غواړم، علاج د کوم عوض نه غواړم. نو سر آغلیم پا ما دیر خوب لگی دلے و زما دستا دسترگو نا صدق شما. اے زما دا سخ کلی ما شقی تا مخی تناستی
چې رب لا یزال داغي په زلفانو قسم کوي رب لا یزال می پاغه مخ قسم کړي دے وزمادا زماغه پیغمبر چې په کوم ځای پیدا دے الله پاغه خور قسم کړي دے ته خود داسې ذات مخ ته ناشتي چې د کائنات مخلوق داغي د مخ په انندار دی خبر در تکوم بیا انشاءاللہ واقعی ترازم سرداری کونین می ارسمان تا چه خطلو پا شب معراج کی شب معراج پا شپا باندے عزیزانو یو مجلس والار دے سرداری کونین وی نمی داسی نظر نداسی نظر نداسی نظر نداسی نظر انتہا نکی دلا دمر صفونا والار دی ما تپوسو کہ جبرائیل امین دا سوک دی دے خواہ سوک دی دے خواہ سوک دی دے خواہ سوک دی دے خواہ سوک دی ما تو اید اللہ حبیبا دا اگا پرشتی دی چا اللہ پیدا کری دی اللہ رب العالمین ورسر دا وعد کڑے دا چا زمان ما شقب اسمان تراخی جو تاسی بے گو رئی دوی چی پیدا دی ولاڑی دی دوی چی پیدا دی بل عمل کڑے ندے اے دا اللہ حبیب استاد مخ پا انتظار دی وزمادا تنند اغی معشوقی مخی تناستے وزمادا سبختور انسانی زماد ورتوے زدم اچوما خیوز غارم نستانا لاس مبارک میں د سرداری کونین پلاس مبارک کی پروتے او محبوب علیہ السلام مبارک میں داغی خبر ہو رہے دے ورطوی تلے ونے دسن معلومے ورطوی زید کلام و خبر نہ معلوم نوی زما خبر اور کنا زما دوی ولی نورما زخود بیمار شکایت اورم بیرا تا پتہ لگی چھ دا دا پیرینو بیمار دے او کدا دس بیمار دے ما تا پتہ لگی سرداری کونینوی نحمده ونصلي الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه الفاشر حمد و ثنا د اغزات لرا چې تمام کائنات پیدا کړی دي د تمام کائنات رب دې زماد ورته نږدې شو نورم حمد و ثنا د اغزات لرا چې نو ورته ولد شتا نو ورته والد شتا و الہکم الہ واحد منی سروے سبحان اللہ زماد نبی سخ کو لے ترانہ شروع دا الہ دستاس الہی او دے لا الہ الا هو الرحمن الرحیم زماد ورطا غگران از دے کو ستا خبری خود لے ونیانو ندی ورطوی مختم وورا زچی چا پیدا کریم اغز نبی انتخاب کریم ز خلق تویم چی خدای واحد لا شریک منئی د خدای سر شریک م پیدا کوئے لا تو منات و عزا وغیرہ وغیرہ دا بوتان دیو دا د خدای سر شریک کوئے ما زماد ورتوی ما خویل چی ت بیمارے واللہ ت بیمار نئی واللہ ڈنبے بیمار زیما او بے دستا قوم بیمار دے ڈنبے زما علاجو کا تولوئی سبحان اللہ بیاوئی ماشاء اللہ ماشاء اللہ محبوب علیہ السلام دمینی پجال کے گرفتار زماد ورطوی لا سوچتو منا لاس لرے کو منا پلاس کی دی لاس مبارک زما پروتے او استاد لاس مبارک نہ لاس جدا کو منا زر ذرات د ایمان کلمہ او آیا زمادا یاد سات دا کلمہ ساتلا پلار بدر نہ ناراض شی
مور بدر ناراض شي وزما د قوم قبیله بدر ناراض شي وزما د دل تیارې ورته وی اے د الله حبیبا ستا په صحبت کې داسې اثر ده کما نه پلار ناراض کیږي زه د پلار په دې خبره کې پروا ساتم نه ایس پروا نه ساتم خزه بم خپل کار کوي مور بم خپل کار کوي پلار بم خپل کار کوي محبوبه زر زر راته د ایمان د دعوت کلمه او د دې خبره تلقین راته وکړه چې مخکې ماته کول څه پکار دي. اوس عزیزانو یو صحبت ما مخکې یو خبره کړې وه او یا بله ورځ مې یو ځای کې جلسه وه هلته مې مول مالرونو صحبت کې کمال ډېر وي. صحبت کې څه وي؟ کمال وي. یاد ساتئ ګورئ مدینې طیبې حجیانو ته چې کله راځي د مدینې طیبې حجیان تاسې ته پته لګي علما او تاسې ټول بځئ الله مو سره زما نصیبه وکړه هلته کله چې بیت الله شریف نه روانېږې الله اکبر دغه درد دی بالکل لکه شیرخوار بچی چې د مور د غېږې نه جدا کې د بیت الله شریف داسې یو درد یو مینه درکړي درته بې سړی شاته تللی نشي. ملا علي قاري رحمه الله لوی سړی دی. ملا علي قاري لوی سړی تیر شوی چا چې مرقات د مشکات شرح لیکلی چا چې نور په سونو کتابونه لیکلي دا ملا علي قاري رحمه الله بیت الله شریف نه را جدا کېدلو ملګرو ټول تېنه لاسونه چاپېره کړل په جړا شو. څه شو؟ په جړا شو. ټولو ملګرو ورته ویلي ملا علي قاري تا پسې خو په زرګونو اجیان در روان دي ټول دې خراب کړل. ملا علي قاري رحمه الله درود شریف په جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم یاد ساتئ. ګورئ درود شریف ډېر وایي ډېر وایي. درود شریف کې ډېر لوی کمال دی. موسی علیه السلام یو ځل د رب العالمین بارګاه کې ډېر په عاجزۍ باندې ربه تا ته کوم یو عمل ډېر خوښ دی؟ موسی علیه السلام الله اکبر کبیرا الحمد لله حمدا کثیرا. موسی علیه السلام ډېر نازک تپوس ونکړو ستا کوم یو عمل خوښ دی؟ موسی علیه السلام ته مې رب وفرمایل ای زما کلیمه یو مې د هغه بنده لاس خوښ دی چې زما په مظلوم بنده باندې زما د رضا دپاره لاس کیږدي تر څو به لاس د هغه اوچت نه وي چې زه ګناهونه معاف کړمه. ای زما کلیمه کوم عمل مې ډېر خوښ دی چې څوک یې کوي او زما خپلم خوښ دی الله عمل کولو ته محتاج نه دی. الله خالق کل شیء. موسی علیہ السلام ورته وی اے کریم ربا رب میں او فرمائل اے زما کلیمہ سوک چی زما پاخیری نبی جنابی محمد رسول اللہ پاغی درود وی دغا عمل میں ڈیر خوخ دے. موسیٰ علیہ السلام میرا روان دے عزیزانو. موسیٰ اگا پیغمبر دے اگا جلیل قدر نبی دے من مخیط یون راغلا موسیٰ علیہ السلام مبارک ملان دکی ناس نارا دے موسیٰ علیہ السلام میں اگی ونی لیان دی چی ناس دے لگشن دا نیرے اچھی پانی پکی دی. موسیٰ علیہ السلام لان دی گوری او پا جناب رسول اللہ درود شروع دے. کلچ موسیٰ علیہ السلام درود للی عزیزانو دو وچ ونی نورت رب العالمین میں ورا اغرزولا. موسیٰ علیہ السلام وی یا الہ العالمین دا کم نبی پو درود باندی چھ دو وچ ونی نمی ورا غرزے نو یا اللہ دا دی نبی پو امت کی میرا والا. دا درود شریف کی دا کمال دے. درود شریف بیو کنا بوئے وہ بڑیر بوائیو ہاں درود شریف بڑیر. ملا علی قاری رحمت اللہ علیہ تا مرگرول پستے کنا دا سکے یارا تاکو خلق ٹولو قرزول بے ہوش دی. ملا علی قاری رحمت اللہ علیہ مدینہ منوری تلاڑو آجوشوال تلاڑو حدیث پاک راضی چتا سے حجو کئی نو زر زر رازی زما زیارتو کئی زما ملاقاتو کی دا دا نبی علیہ السلام
حدیث مبارک دے پدې کې د خلقو پوی خوې تاسو کنه یاره وې تلل لازم نه دي دا وې کنه وې تاسو ډیر نه اوریدلې دا هر څه خدای بند کا جزئی وس لازم نه دي خپل کار کوي ما دربا چې زما د نبی کور ته ادب نه ساتي زما کور بمرانه او نه ګوري کرونا مرونا نشتا د دینه بعد بل کرونا راځي بل برازي پمای د حرم دروازې بند کړي دا د هغه بیا ادب انسان د وجنا چې خپل کور کې په کچا پرش باندې پیزار سره نه ګرځي د خزه د وجنا خزه ورتوي پلیتا کور د ما په جارو پاکو تا سپلو سره خیرن کو وی خه التبه وباسم لیکن زما د رب په کور کې سپلو سره طواف شروع کو خدای ولی تم رخصو طواف د مرخ شزا ورګرځ بار د چا پلار دی کولو کې وس د چا نی کدی کولو کې نه محمد بن سلمان بند کړي نه سلمان بند کړي نه عمران خان بند کړي نه اردغان بند کړي شام نه ده بند کړي د عمران رب بند کړي د سلمان رب بند کړي د محمد بن سلمان رب بند کړي او دا ستا بیا د انسان د لاس بندې اما ته جړه راځي ما بچي والے او بے ادب خدا نه حیا وکي الله نه حیا وکي لسو کسانو سره ما په حرم کې خلو والدا ما ور سره طبیعت خراب شوه او دا ټکه میکړو په 18 کې چیرونو خدای نه خیر غواړي بیت الله بنديږي ویلی مې وکم نو ویلی تاسو په ایمان وای او په جړه مې درته ویلو بند کړو که بند نه کړو اوس درته به ویم دلته جنازې سپلو سره شروع شوي یاد ساتئ چې مړی بلدی والا او ته ونه رسول به بدی مړی کیږي او موبایل بکې او بلدی والا برازي خوخه دا کبي او د سه خخه او کپو د سه خخه دام حال در روان دی ماول سپلو سره جنازه نه کیږي سو خوشاټار یو ځای بل ځای لګي کیږي ول دا 15 حدیث پخبر ګړون شي او پستر ګو باندې پټه پړون شي مړه ستا خلیله دا خبره څنګه راځي زما روایت بچي پروت ته زما یو بل مقتدی پروت ته زرب توم دا او بخا زرب توم د بخنه اوکا زرب توم د سفر اسانه کا او زما دی په ایمانی وای ته د جج وړاندې داسې خبره کولې شي الله تبو ودریګو خدای ته وګوري عاجزي کوي د عبادت مقصد دا دی چې تاکي سر عاجزي راولي دا غرض می دا دی ورونو جنازې مرورو بدرنګيږي دوا نشتاړو کوي ما بالکل مکو جنازم پکې نشتا نه کوي اسم نشتا ایو لیوانیو هغه ول اسم نشتا نه جنت شتا او نه جهنم شتا اسید بازار دیو خلقو گرم کړي اسم نشتا کسي نته دروي رب نه جنت غواړي حوري غواړي غلمان غواړي او ته پیزار نشیستله او ستا پیغمبر په ودا په عرفات کې ولاړو ستا د نبی ته خدای ته وګوره هغه خطبه خو ته وګوره کنه د خدای بنده زما نبی په عرفات کې دعا کړې ده ته وګوره هغه خطبه ته وګوره چې د نبی پیزار په خپو کنو ورنه د نبی پیزار نه زما ځان او هر څه صدقه شه دا خو د عبادت او آداب دي تا ته بلندو دا حدیث کې دا شته دا موږ څه کوو دا شته حدیث کې دا شته نه دا پکې شته نه دا مربل او دا ټیلونه شته نه ناغي باندې خو چغه وخی چې چاندره وړي خدای مو بغا او جمعات کې چا یو وخت ولګل او جنت کې کور جوړ شتا دي خدای تباہ او برباد کی دا ته حدیث لیدل چې وخت ولګي تبه ما ته ثابت کی چا یو ټیل ولګول قسم په خدای کې د ټیل نمبر ته ثابت کی او چې مونږ یې کو تاسو نه څنګه چاندي وسولو د مړي اسخات نه کو مړي اسخات نه دا نه مردار شه د مړي اسخات دا لره کوه دا اسی دا ګنده شي د خلک دا شونه خلاصو به دا مولا سه یره چې زکات راغلی مدرسې له زکات راغلی چې زکات خوري ډمبه بس خات خوري پتا به فدیه کیږي ته به فقيري په خدای قسم منګه حلی جوړاو د دې مدرسې څومره مشران چې د ټولو مدرسو والا دوی زکات اخلي په ایمان او محترم سے پتا زکات کیږي نه نو څنګه اخلي قبله یره چې دا همغه د فقیرانو وکالت کو
دا حیله شو که حیله نشوه. نو عزیزانو کوم شی چې زمونږ په مولیانو په طبیعت برابر دي که نه هغه به سره ګورئ منو ښه ابه تاسې منئ هغه دین دی کمال دی خو چې کوم شی زمونږ طبیعت نه مني زما غرض دا نه دی چې تاسې څښاتونه کوئ او تاسې زما غرض دا دی چې یو خبره ځان ته وګوره عملي میدان کې داسې نقشه جوړه کا لکه زماد چې جوړه کړه. زماد رضی الله عنه مبارک څه شی کولو جواب راکوي جواب رانغی سی عملی سشو دمونه اچول سی اچول پیران بے لری کول دا بے لری کول. نبی علیہ السلام سره لاس مبارک کی خودو چې کله کی خودو چې د ارس کولو والا ذات سوګ دے زماد رضی اللہ تعالی عنہ د بیمارانو نہ جنات لری کئی اغا الفاظ کفری الفاظ دی غیر شرعی الفاظ دی. زماد ورتوی اے دا اللہ حبیبا زدا سے الفاظ ہے ماں پاگے الفاظ باندی پیریان پاسوم. زماد رضی اللہ عنہ ورتا الفاظ شروع کر. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ورتوی دغ الفاظ خراب دی دی کہ د شرک الفاظ دی دی کہ د اللہ نہ غیر الفاظ دی. زماد رضی اللہ عنہ لاندی را پر وتلو. زماد ورتوی والله زمادی پر لا یزال قسم وی اے دا اللہ حبیبا کما سر اللہ حسابو کی ز جواب کولے نشم. نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی خپکی گما اسلام اغا دین دے چې مخکینو گناہونه سکی مخکی گناہونه سکی مخکی گناہونه سکی معاف کئی. زماد لاړو کلی تا زماد رضی اللہ عنہ تا د ډیر معروف او لوی شخصیت په لور باندې پیریان ناستی. زماد تراغه زماد رضی اللہ عنہ دے بچینه پیریان پاسوا. زماد رضی اللہ تعالی عنہ چې اغا الفاظ ویل ابم خلق اوریدل. زماد رضی اللہ تعالی عنہ اس دا الفاظ ہوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم سشوی ټولی وی لگ کسانو وی لگو پاتش بیاو وی عزیزانو کسو ترانیز دیشو دا تسوی تا خو مخکې سنور نمونه اغستل. زماد دسترګونه اوخ کې لاړې ورته وی اے د بیمار پلاران اے د خدای بندا پام کوه هغه الفاظ را باندې خطا کې دخلین اونوزی. ورته وی ما لاس مبارک د جناب رسول الله سره ملاو کړی دی. دمګر ډیر اوخیار انسان دی. زماد ورته وی ما داغ سره لاس ملاو کړی دی. دا د راهبانو خادم پاتې دی. دا د راهبانو خادم ورته وی د چا چې لور بیماره ده ورته وی کله د لاس ملاو کړی دی. ورته وی نن درېیمه ورځ ده. ورته وی لاس دې راکه چې کله یې لاس د دې ونیولو خولې ته یې وړو وی والله تا رښتیا ویلي او دا خوشبوی د جناب رسول الله ده. درې ورځې بعدم په لاس کې خوشبوی د امام الانبیا سوا پرتوا. ما د احد شریف نا د اغه زینا یو تحفه کی یو دومره غونده کی کانه چارا کړي د خدای په ذات می د قسمی والله بالله ثم تالله چاغه ما په داسې زونو کې بند کړي قسم در تخرم چې کومه خوشبوئی تی التتللا اتی اسم زما په 2002 کې راوړو. سورل سو کال بعدم هغه کانه خوشبوئی روانه ده. نو درې ورځې خو به خامخا زیتینا درې ورځې خو به خامخا زیتینا. هغه ورته وی زر زر کوا زما بچی په هغه الفاظو دم کا کم الفاظ چې امام الانبیا درته ښودلی دي. عزیزانو خبره دا ده دین عملی نقشه غواړي. زه تا ته وایم سود مه کوه او خپل کوم ته به چې مولا په خبر ګړون شي ما ته می کوه خپل کې پیمانی وای سود دے که نه دے جواب راکی دے که نه دے. اللہ وی زما جنگ تا تیار شا منگا سود تا حیلہ جوڑاو که نه جوڑاو جواب راکی. نو دا گیلہ پا دے رازی غم دا دے چو خدای نامی نظار شو
زده تاسو ته هم لګ زما دا خبره خاصه دنیا اوري خدای د پاره لوی ورځ د پاره لګ د خپل عقل لمکار واخلي چې یره زما دا مخکینی نقشه د دین د علماء را روانه و څنګه را روانه و زابل اور امباډر باباجی رحمت الله علیه کلی ته تلم بیان تا نو چارته ویل مال د امباډر باباجی نوم موریدو وې دا کله مال ښا سوګشته وي او دلته نو سېشتا هغه ته ډیر په مینا مې ورته سوال فازول مالرونو دغه امباډر باباجی رحمت الله علیه چې د هغه کرامت او د لذتونو او د برکتونو الله ورته لوی نقشه ور کړی و په خدای قسم دی او کس ورته ویل مړه سي بس کونټي لاس کې نیولي او د خلقو د وړاندې په مخ باندې صادر را چولې دغه څنګه به داسې ګرځېدلو پټ مخ به ګرځېدلو ډیر زیات به اکثر مخ پټو وی خلقو له ځان خیمړه بعضې سړي عادت دی چې عالم تاسو قدر کې دی په आवाज وکړي چې دې خلک خپش امباډر باباجی رحمت الله علیه بس هغه تیر شو دی به ویل دا مولا نه شیخ دا ځان نه شیخ جوړ کړي دلته مخ پټو ولته مخ کارا نو چې کوم ور سره ناس هغه خواندل امباډر باباجی رحمت الله علیه هڅه سره کې داراله چې خدای دې ستا مخ کارا کی بس یاد ساتي خدای دې ستا مخ سکی کارا کی پتره ورځو کې دنه د لور او د خزنه په داسې بدنامۍ باندې خلاص شو چې تر قوم کلینم پسې ووتل دی اولیاء پورې مخاندي دی علماء پورې مخاندي دا چې اوس خلق د اولیاء پورې خاندي د دې خبره ته موازنه کوي تعالی چې دا صحیح وي نارونو قسم دې زما شیخان دي استادان مې دي زما پیران حضرات تا ته هم پیر 19 زما پیرشتا مقصد میدانه ده چې پیر زما الہ ده دا الہ بنده ده خدا پیر سے ماته د الله رب العالمین د معرفت لا رخی ته تا ته هم د عالم پلاس کې لاس کېدا چې ستا رهبر او رهنما وي یاد ساتي تاسو امیش دا خبر ډیر کم یتیمانی چې هغه د دعا ځان ته ساتي او بعضی وخت یو یتیم د ډیر نسبینوالي وجه نه شي خراب شي بد اخلاق شي بد عمل شي نو خلق سوي وې د لاس د کې خودو سوګ نو زکه دا شیطان جوړ شو نورونو موږ تاسو به استادان د دعا د پاره ساتو سپینګرو نه دعاګانې اخلي د مشرانو عزت کوي قسم دې بعضی وخت زخه یو خبره بد اورم زم خیر دی د دې ګیره سپینه ده دا الله ته نږدې ده زه د دې خپل خو تم نه رسېږم دا د خپل سوچ دی زما سوچ په دا د نیک سړی دی په ارچا خګومان کوي د علماء قدر کوي د مدارس قدر کوي زماد رضی الله تعالی عنہ خلق ته په دمونو باندې تبلیغ شروع کو سمانا دم به اچول او توحید مسله به بیانوله دا طریقه د چاوه د یوسف علی السلام وا دا د چا طریقه وا منګل څوک دم دراشي نو څوک چې دا خو ما ته چا دوا کړې ما دم بالکل بیزه نه زی مانا خدای پالوا مورګه دسه مویا وې دې کې الله تا شفا واچولا بیماری را وصلو والا ذات او ختمولو والا ذات څوک دی الله بس خبر ختم شو ماس دا چف دا تعویز دا ساخت دا میں جسے درگل دا دا اللہ رب العالمین دے کے شفا اچولو والا و نہ اچولو والا ذات اغا دے نو من غم دا دے چھ من دیر کمزوری پا دے بارکی نو عقیدہ دا زمات اختیار کی رضی اللہ تعالی عنہ زلگ خبر پاتشو انشاءاللہ را روان جمعی تا چھ دے بیا واپس مکی ترازی او دا ابی جہل او دا عطبہ او دا شیبہ دا خلق سر ملاقات کی گی بے انشاءاللہ کو جوندیو نور واقعہ بے روان جمعہ تا بیان کم اللہ دی منگو تاصلہ خپل ربوبیت خپل خالقیت خپل مالکیت خپل الوہیت اللہ زمان ذہنون ترادن نکی مخلوق نچے زمان کمی تمی دی اللہ دی دا ٹول رابطی کٹ کی رب دی خپل زان سر زمان گا رابطہ قائم کی جوڑاول والا ورکول والا ذات یو اللہ دے یو مرګره په جیل کې د هغې دپاره دعا وغواړئ رب العالمین د جیل نه انشاءالله یو مرګره قرضدار دی هغې دپاره د قرض خلاصېدو دعا وغواړئ دارنګې بل دا چیرونو دا چټونه خو هر یو په خپل ځای باندې د دغه جمعه نه د وړاندې جمعه باندې دلته یو کارډ غورځېدلی په دې ځای کې شناختي کارډ نوجوان هلک دی غالب بند د جمرود علاقې دی نو چې دلته مانزل راغله یا کم طالب ملاقات ته راغله استادانو ته
هغه کارت دلته پروت او کارت دلته مو سره پروت ان شاء الله کور کې که زوم کنو مزما بچی ته وای ا کارت به تراوړي ځکه شناختی کارت دی او په دې باندې چا غټ کار خرابېږي چې خپل سیس به دلاسه کی ها ولې نه ولې نورونو دعا درخواست کوم درته او ما تاسو خبره کړې و مخکې بیان کې بیا هم درته کوم دا زما ته ګوره د خلقو د دکانداري چل نه راځي ما ته ټول ګرانی زما بیانات سوګوري دنیا ګډ ګډ کې زمارونه دي مسلمانان دي ما تاسو ویل مالټانه اوس موبایل شو چې راوتل مو مولوی سره د بچو د سربندي دي مبارک شه ډیر خوشاله شوم ما خدای دې تاسو سره زمو خوشاله کی تاسو ما بچو پرون چلاړل نورونو ما ته ګوره دوستان ګران دي ښا او زما دې تاسو سره خدای دوستی دي د پاره نه نصیب کې چې تاسو نه دنیا تمو کوم نه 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 دنیا دې خدای تاسو ته نصیب دي تعالی چې درکې مال دې خدای راکړي تعالی خدای درکې مال دې خدای راکړي تعالی خدای زکات درکړي او ته زکات ورکې الله دې ما ته راکړي چې زه ست خپلوان او رشتہ دارو ته درکړم دا زماره خوند دارا کې چې جب تلاش کوم وزي ورکم دا راته خوند نه راکړي چې تیرا تراکي ټیک د مجبوریت او د ضرورت په بنا باندې به اخلم خو الله دې دغه عمری صفت ما کراولي دغه عثماني صفت ترا کې الله راولي دغه د عمر بن عبد العزيز صفت ترا کې الله راولي تاسو کې دې الله راولي نو رب العالمین خدای د ټولو مرګرو د طالبانو فراغت کې ما پرون دعا وکړه دې کې زما د میندو روټي بموا ځکه دا د لسو کالو خوارینه بعد فارغ شو نو لس کاله وړاندې زمونږ وظیفه وا څه شو او پدې کې اوداس طالب فارغ شو د الف لام د قیدی سپاری نوال تر بخاری پورې مولانا رئیس خان صاحب زمنګ پرون بچي فارغ شو هغه ټول کتابونه د مدرسې کې ویلي نو پیمانه ودی بچا وظیفه نه خوللی د چا ستار وټي به خوللی موري یا خوري یا تروري یا نیا یا به قبر کې یا به ژوندۍ که قبر کې الله دې زما د مور سره الله دې ټولو میندو سره قبر د جنت باغچه وګرځوا یا تروري یا خوري که ژوندۍ الله دې زمونږ سره په ژوند کې برکت واچوا رب العالمین چا چې دې طالبانو ته ثابت کال تیر شو د میشت نه لکه شپېته زره د میشت خرچوا د عبدالمتین د پلار د کور راوړي اسه د مرغه د خپل ولګینه مړ کیږي چا کم ځای نه راوړي خو مستاسه پیسې وکنه او مستاسه چاندوا د چا زکات د چا صدقه د چا سونا د چا د مینی خبره الله هغه ټول چې څه قسمه صدقات چا کړي مالی بدني د زکات په شکل صدقات په شکل الله په دواړه جهان بدلی ور نصیب کړي دا پرون عظیمه صدقه وشو تقریبا شپږ د غوري چې مونږ په خېګړه الله دې قبول او منزوري کړي او قسم دې راته تاسو مال څنګه چلې وي ټولي ختم مازه ډېر شکر دی دا سې لګي پاتې وي بیګا یو فقیر مقتدی د زمار اغله او مبارکې ته مال بچي دا وته زر زر واچوي لوخي کې دا ورولګي ما قسم دې بیګا خپل کور کې روټي نه د خوللې بل چا غوښتم او سار می پرونی ترکاری لګه پاتې شو امي د ثواب د پاره خو مل د جمعې مونږ کوم چې د پرونی ورنه غوخه به قسم په خدای کې وګوره چې لګي دار نه شي نو عزیزانو دا چې چا څنګه صدقه کړي دا پس شکل باندې وکړه د اوریجو شکل وا د ګډ شکل وا د په هر صدق شکل چې به الله ته قبول او منظور کړي دعا وکي زما بچوري رونو دعا غوښته دا دلته دا غوي مشکل له مخه ته د ګل په شانته بچي زما چاغه ډېر په مینا موږ رالوي کړو غزه ته قسم خورم نو دا مولا تخپل مقتدیان معلوم وي دا زما ډېر خپل بچو دا روایت خان په مخ کې جمعه باندې موږ بیان دوران کې او دوی ته الله اجر ورکړي چې ماته پاټه مونول ورنه مانه بیانم پات شو خطبه هم پات شو هغه بچی ته دعا وکي الله رب العالمین دې شهادت قبول او منظور کړي رونو ته خاندان ته دې الله موري انتهایی کمزوري دا او ډیره مؤمنه او ډیره کامله خزه د قسم په خدای دا ما ته ځکه معلوم دي چې ټول عمر ما د دوی د لاس روټي خوللې دوی ټول عمر زما صادر او پټکې انځلې الله کریم دې زما یو مؤمنه خور نه خپکې الله دې هغه خور هغه مور چې هغه ته صدمه رسیدلی په هر شکل چې باندې وي الله هغه صدمه خدای د ژوند په خوشحالو بدل کړي زمونږ اورور محمد صدیق حاجی سے وفات شوی سمو د وړاندې داغي اورور دې بيخي داسې طبيعت خراب دې ور دے پرنم راغلو قسم دی ول مولوی صاحب مونږ ته دعا وغواړو دا به ته ویم چې په دې جمعات کې لس لک روپۍ پړومبي زربانه مونږ سریه چراوړي دا غوي پیسې وي علي پاپا کې راکړلې ول دی باندې سریه راوړه نو داغي خاندان نه بد اساس پکې ناشته نو غیلم دعا وکي الله دا غوي مغفرت فرمای او پسمندگانو ته دی الله صبر جمیل ور نصیب دي زمونږ دی علاقه کې نور زنانا مردانا زمونږ
مشران وفات شوي الله رب العالمین د ټولو مغفرت فرمای الله کریم موږ سمرګری دعا کې هیر شي کمزوري و انسانانو الله چې د نبی علیہ السلام امتی وي په دې کلمه باندې مړ وي چې لا اله الا الله محمد رسول الله الله مغفرت فرمای الله د دې مدرسې معاونین خوشاله کې اورونو الله دې را روان کله نیکان طالبان راولي اخلاص سره امین وای یا الله صابرین طالبان راولي الله مخلصین طالبان راولي الله د دې قوم او زمون په منځ کې الله د مور او د زوی والا زندگی نصیب کړي د پلار او د زوی والا زندگی نصیب کړي او روز د قوم ډیره شکریا ادا کوم زما قوم ډیر خپل قوم دی الله دې د دوی ټول شری حاجتونه سره زمون پوره کړي دعا وکړي ان شاء الله اوس به دیوال باندې کار شروع کو طالبان لاړل ان شاء الله د دې لپاره دعا وغواړي الله د غیب امداد وکړي اخلاص سره وای امین یا الله ما ته پرون مرګور ول چاندي مطالبه وکا کما د چاندي مطالبه پرون کړو شل لک برابر دي ربا شل لک به ختم شي الله د دې خلق زړونه زما د زړه سره یو کربا الله د دوی په زړونو کې جامعي ته درد والا دعا نصیب کا کدی دعا وغختله یو عرب روپۍ او یو دعا دا برابر نه ده یا الله زمونږه دعاګانې قبول کړي الله زمونږ د تعمیر مسله خدای ته پوره کړي الله د تنخواګانو او پاتې قرضه د الله د لنګر الله د غیبونه برابر کړي الله د غیبونه برابر کړي خدای کم پیسې چې تا ته خوښ وي کم مسلمانان تا ته خوښ وي الله دا غوونه دا پیسې قبول کړي خدای پاکه پیسې الله جامعه کې قبول کړي یا رب یا ارحم الراحمین الله زمونږه بچو باندې پاکه غذا او خوړل کړي الله مونږ دا ټول دوستان د حرامو نه وساتي الله کریم خدای د خپل محبوب اتباع نصیب کړي او د ختم خواجاګان بارک یو خبر درته کوم ورونه چې د چا ضرور کارنې نو دي ته اشاره گئی خان دغه یو نقطه پرته ده تاسو بیرانه نه کوي خدا ختم خواجاګان خده ان شاء الله به پکې دعاګانې غواړي الله دې ستاسو زموږ دعاګانې قبول او منظور کړي ستاسو زموږ دې الله د حلال مال د غیبونه اسباب برابر کړي د حرامونه دې الله موږ تاسو وساتي ستاسو زموږ د ټولو دې الله دعاګانې قبول کړي زموږ استاد بیمارانو ماتم دعا وکړي الله موږ ټول ته روغ صحت را نصیب کړي او چا چې څه قسمه صدقه د نن ورځې پورې کړې ده یې کوي الله قبول او منظور کړي اخر وخت زموږ د ټولو دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد رسول